السلام علیکم ورونو تاسو تپوس کوو د انساید او د آوټ ساید لندن نو تاسو زه په هغې باندې پوهه کوم چې انساید او آوټ ساید لندن څه ته وایي. ټیک ده جی ما سره اوسئ اوس په تاسو پوه شئ انشاءالله تعالی. دا چې کوم دی موږ سره دا لندن دی نی دا لاین تاسو وینئ دا فرست لاین چې دی صحیح ده جی دا لاین موږ سره دا لندن دی او پسې دا بل لاین چې دی دا کم زیړ لاین چې پاتې دی دا موږ سره ټول لندن دی. د لندن کې دننه کم ځایونه راځي ایلفرډ راځي ډیټفورډ دی کرویډن دی کنګسټن اپان تھیمز دی ویټفورډ دی دا ټول موږ سره انساید لندن کې راځي. دا M25 M1 M11 M3 دا ټول دا دوه لاینې د یو زیړ لاین سرکل تاو دی بیا بل غټ سرکل تاو دی دغې نه علاوه دا دواړه سرکل چې تاو دي دا انساید لندن دی. دلته به موږ پرایس کم لګو او لیسټینګ به موږ دې ځای کې یو به یو ځای کې کوو بل به بل ځای کې کوو داسې به غټو بل به بل ځای کې کوو داسې به غټو داسې صحیح ده جی. او بیا چې بار ته وځو بار ته موږ سره دې سور نشان ته ګوري زه دلته رالم صحیح ده جی دې لوټن ته لاړم لوټن ته ما دا وکړو دا آوټ ساید دی دا کیمبرج چې دی دا آوټ ساید دی دا موږ سره آوټ ساید دی دا کینټربري دا آوټ ساید دی دا هم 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 آوټ ساید دی. وګورئ تاسو دا ټول آوټ ساید دلته دې ځای پورې د ناټینګم پورې به موږ راځو دې ځای پورې به لیسټینګ کوو صحیح ده جی. دلته دا پیټربرو دا به هم کوو دا به هم کوو دا ځای به هم کوو دا ځای به هم کوو دا ټول زموږ ځایونه دي دا به کوو دا به کوو دا به کوو دلته به راشو دا نورې اوبه دي ښه سمندر دی سمندر کې درنه لیسټینګ ونه کوي دا به کوو داسې به راځو دا به کوو دا به کوو دا به کوو کینټربري دا ټول موږ کور کوو دې ځای پورې راځو دا کور کوو دا کور کوو صحیح ده جی. دا سیمپټن دا برنماوت دا هم کور کوو دې ځای پورې راځو دا ځایونه ځینې ټایم کې برسټل ته موږ راځو دا موږ کور کوو دې ځای ته موږ نه راځو ښه دې ته ویلز وایي دا بل ملک دی دا موږ سوري سټي ده یا کنټري ده کنفیوز یم دې ځای کې خو دې ځای کې موږ ډلیوري نه کوو دې ځایونو کې دا ځایونه ته به تاسو نه راځئ صحیح ده جی. او دا کارډف ته موږ کله نه کله راځو دا ویلز دی دلته موږ نه کوو صحیح ده جی دلته به نه راځئ موږ په دې ځایونو کې اوسېږو دا کنویکټري برمنګم دا ځایونه به ټول کوو داسې راتاویږي ښه دا ډېر زیات ځایونه دي نی دا پیټربرو دی دا زه اوس غټوم یې د پیټربرو کې موږ سره بیا نور ځایونه دی سپیډلینګ پکې رالی دا پکې رالی دا پکې رالی دا پکې رالی دې کې بیا دا زه غټوم دې کې نور راځي دا دغه شان تاسو زوم کوئ او مختلف ځایونو کې لګوئ ایټن رالی ګلنټن رالی میکډونل رالی نو دا موږ سره ټول دغه انساید او آوټ ساید دی صحیح ده جی.